أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذ يرفع إبراهيم القواعد من البيت وإسماعيل ربنا تقبل منا إنك أنت السميع العليم ربنا واجعلنا مسلمين لك ومن ذريتنا أمة مسلمة لك وأرنا مناسكنا وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم مياشت ربيع الأول ختلدا داريرا مباركة مياشتا زکات دی میاش کډی رغټ رټ کارونو د برکت کارونه شوی دی د ټولو نلوی برکت چې دی میاش کې الله دنیا ته را لېګل دی هغه د دواړو جهان مبارک سردار دی د هغې ولادت مبارک په دې میاش کې شوی دی او بیا د هغې هجرت هم په دې میاش کې شروع شوی دی بلکې دې میاش کې مدینه شریفې ته رسېدلې دی او وفات ایم پا دی میاش که شوی دی نو دا دیر برکتی و نورم غٹ غٹ کارون پا دی میاش که شوی دی نو دا دی میاش تی تعلق چونکه دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم مبارک دا سیرت سارا دی نو ما پا مختلف جمعو که دا آغی دا سیرت بیانو نکڑی دی و دا میاش تی پا مناسبت پا باز غٹ غٹ خبر در توکم زمارونو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم چه کم نسب کے اللہ پیدا کرده دی دا دینا بہتر نسب بل نشت دی آلوی قیمتی نسب دی نبی علیہ السلام فرمائی وی اللہ دی ابراہیم علیہ السلام پا اولاد کی بنو کنانا غورک لل منتخب اکلل پا بنو کنانو کی بیا قریش منتخب کلل پا قریشو کی بنو حاشم منتخب کلل قریش خوڑی لوی قوم دی او پا بنو حاشمو کی بیا ز منتخب کلل حدیث پاک کی رازی وینما نسب پٹولو نسبونو کی اعلی نسب دی زما پشانت اخکل نسب دا چرت ندی تیر شوی دا آدم علیہ السلام نظما پوری دا نسب پٹولو نسبونو کی بہترین دے او یو حدیث پاک کی دا سمرازی چی نبی علیہ السلام مبارک فرمائی چی زما پا نسب کے زما پلار مور دا پلار پلار دا پلار مور دا مور پلار دا مور مور زور پسی برتر دا آدم علیہ السلام پوری زما پا نسب کے سوک زناکار سڑی یا زناکار خزن رتے رشوی خدای پاک اسیم پیغمبران محفوظ ساتلی دی دا پیغمبر بی بیان خدای پاک دا بدملین ساتلی دی دا بعض پیغمبر بی بیان دا پیغمبران و دشمنانیم تیره شوی دی لکه دا لوت علیہ السلام خزا لیکن دا بدملین خدای ساتلی دی نو دا نبی علیہ السلام نسب بہترین نسب دی زب غلر نسب پریدم و نزدی لبراشم نزدی نسب دا حضور پاک بنو حاشم دی دا پا قریشو کی او قبیله دا بنو حاشم بنو امیه دا بلا قبیله دا سی نور قبیله مشتا بنو حاشم دا زا حاشم اولاد حاشم سوک دی دا نبی علیہ السلام دا نکپ لارو دا غی دا والد سے محترم نم عبداللہ دا عبداللہ دا پلار نم عبد المطلب او دا غی دا پلار نم حاشمو حاشم اصل کې د خپل نوم عمر او عمر دا حاشم متولی وای دی ډیر زیات سخیو
او ډیر قابل او بهادر انسان نو یو ځل په عربو کې قات راغی خوراک کم شو نو د سری دوه تاربه کې وای د ماتې ډوډۍ کاسې ډکې ډکې جوړې کړې دا وړې کاسې نه غټې غټې پینې به وته وي اوس خو زمونږ په وطن کې داسې کاسې چې له دوه کسه پکې ډوډۍ خوړې شي یا درې کسه به پکې ډوډۍ خوري ابا غټې غټې پینې وي او کاسې به وي په هغې به لس لس کسان شل شل کسان بلکې داسې کاسې به وي چې سلو سلو کسو به هم پرې ډوډۍ خوړې شي دا حضرت سلیمان علیہ السلام په واقع کې الله فرمایي کنا چې پیریانو باغله کار کاو ناغله به سیزونه جوړول ناغې کې راځي عملون له ما یشاء من محاریبا وتماثيل وجفان كالجواب وقدور الراسيات دا سلیمان علیہ السلام دا پاره به پیریانو سره جوړول یعملون له ما یشاء چې رد وسخوا خوا کار به پکاو من محاریب غټ غټ بلډینګونه به په جوړول قلاګانې و تماثیل او ډانچې به په جوړول هغه زمانه کې دا تصویرونه جوړول جایز و تماثیل لکه اوس هم بعضې خلک په کورونو کې دا ډانچې مانچې ساتي رډول دپاره اوس حرام دي ګنا ده هغه زمانه کې جایز و او وجفان کل جواب او داسې کاسې به وله جوړولې لکه د حوض عمره دا حوزونو عمره غټې غټې کاسې چې په یو وخت په سلګونو خلک کینی او ډوډۍ خوري او کته وې دا دومره کاسه چې د ډوډۍ نه ډکې نو دا به د دې خوراک به پسه کې پخېږي نو ورپسې الله فرمایي وجفان کل جواب و قدور الراسیات غټ غټ دیګونه بو چې د زینب چا خوځولې نشو راسیات پزې پراته بعضې دیګي د زین خلک وخوځئ نو لوړې کې وی وینځي او بعضې دیګ دی چې د زینه د خوځېدو نه یې لکه د ګاڼې کړې شو مثلا دا چې د خوروا ډک کې او ډوډۍ پکې واچي څومره کسان به پې مړېږي یا اتره شوه چې دا ګوړه پکې راغلی یا زمونږ په دې وطن کې هم چې دا روجې پخې شي نو دې بټیارانو سره یو غټ تالي نو په هغې کې هغه پینه وته وایي نو په هغې کې هغه د دیګ هغه غوښې وروجې راوغورځي نو بیا ترې غورۍ ډکوي نو داسې غټې غټې کاسې به وي خلکو کره سخیان خلک وو زمونږ د وطن په شان شومپړه خلک نو اوس خو چې میلمه څوک وویني نو زر غوندې نرې ټوخي وکي او مخ پټ کي او په دروازه وردننه شي او چې میلمه ورته وروډه وي ماشوم ته وایي ورشه ورته وایه چې کور نشته وې نو ماشوم وایي بابا مې وایي چې هغه کور نشته وې ایا خو اعلانه شي اګر چې نن سبا د موبایل نه څوک پټېدي هم نه شي داسې سر غوړلې شي راوتې ده نو هغه سخیان خلکو نو هاشم ډیر زیات سخی وو نو چې قات راغې په عربو کې نو د غټې پینې جوړې کړې اوښان یې لال کړل او د هغې غوښې پخې کړې او په هغه غټو کاسو کې واچولې او ډوډۍ پکې چوري کړه او خلکو ته یې وی راشه دا ډوډۍ خورې نو هاشم هغه چاته وایي چې څوک ډوډۍ چوري کوي دا زمونږ چوري نه ګورې دا خلکو چې پیدا خور او لور د حق نه ځان خلاص کړی دی او ګوړه پکې واچوي او ډوډۍ چوری چوری کې او زبر دا د خور لورق دی ځمکه کې ولاق نه ورکي او نه په کور کې ورکي او په چورې دا چوری نه دي تم چوری ځکه وایي چې دا وړه شوې ده نو ډوډۍ وړه وړه کړه هاشم یو شی رکوټې کوونکې او ماتوونکي ته وایي نو خپل نوم یې عمر و نو د هاشم په نوم باندې مشهور شو نو خلک ته خوشحاله سخی خلک السخي قريب من الله وقريب من الناس نبي عليه السلام فرمائي جي كم سلي سخي وي وي دي خداي تم نز دي دي وخلق تم نز دي خلق تا پا دي نز دي دي جي سوكت نفرت نا كي هر سلي و تخوشا لي مجلس تا دوڑه چوري كلا او پا خلق وي خوانا دوم را سخي سلي و دا در سخان دا زوار چي پا مزدلفة كي آجان و خدمت دا دي پا غارا نو پا مزدلفة كي چي سمرا حاجانو په مزدلفه کې نو د بده ټولو له اوخان له لولو ډوډۍ به ورکول او د شپې او عرفات ته چې بسو کلاړل نو په عرفات کې به ځان له دی ګونه باندې کړي نو خلکو له به ډوډۍ ورکول او په مینا کې چې به حاجان کله دیرو ناغي له به ډوډۍ ورکول او د بار نه چې بسو مسافر رالل نو ناغي له به ډوډۍ ورکول دا سه جی بساله او ډیر خشتخ کل انسانو او نوجوانو
تاسو اندازه د دین او لګوي چې د هرقل درون بادشاه هغه ته چې کله پته ولګېده چې مکه کې یو هلک ته ډېر زیات هوښیار او ډېر قابل او ډېر سخي او بهادر انسان دی، نو هغه د پسې استازی راولېږه، وی ته خو ډېر قابل سړی، ستا پوه او قابلیت ما ته راورسېد. دی دومره قابل و چې په هغه زمانه کې به خلکو قافلې لوټ کولې، ځای په ځای به ډاکوان و او اجرتي قاتلان به و، او قافله به په امن نه شوه رسېدی چې قافله به تله، نو دې ډاکوانو به پرې حمله وکړه، خو به پیاده سفرې وې او غرونه به و، نو ټوله قافله به یې لوټ کړه، په لکونو سامان به یې د قافلې نه یوړه. نو ده سفارتي نظام جوړ کړ، لومبی د سفارت نظام، دا سفیران چې وته وای دا دی هاشم جوړ کړ. کم عمره کې ګوري، عمر یې دومره کم دی، زه درته وایم دی چې مړ دی غریب د 50 کالو په عمر کې مړ دی. اندازه لګوې چې دغه وخت به څونه عمر و، یا د ولسو یا د اتلسو یا د شلو لګ بګ عمر به و. نو سفارتي نظام یې جوړ کړ، یو دا چې زمونږ نورو علاقو سره یو رابطه ای، سفیران باقاعده مقرر کړل، ستا به د روم د بادشاه سره رابطه ای، که هغوی سره زمونږ سره جنجال جوړیږي نو ته به هغه جنجال ختمې، ستا به د فارس د بادشاه سره رابطه ای، او بل سفیر مقرر که ستا به د حفشې د بادشاه سره رابطه ای، دا سفارتي نظام یې جوړ کړ. او بل کسان یې مقرر کړل، خپل حدودات یې معین کړل، او ټولو بادشاهانو سره وفدونه ولېږل، او چا سره په خپله ملاقاتونه وکړل چې دا هر چا د علاقې به خپل هدي، که دغې حد کې قافله لوټ شه نو دغه علاقې خلک به ذمه واري، د فلانکې علاقې پورې زموږ د مکې د خلکو حد دی، که دې علاقه کې قافله چا لوټ کړه نو موږ به ذمه وارو، د هغې نه اخوا فلانکې علاقې دا د مدینې سره شوه مثلا، فلانکې د فلانکې ملک سره شوه، هر یو قوم او هر یو کلی د خپل علاقه ساتي، څوکې دې کوي، او که قافله چا لوټ کړه نو ذمه وار به هغه خلک وي. نو قافله محفوظ شوې، هر چا به د خپل علاقې حفاظت کو، او جاسوسان به خورون، او ډاکوانه مو یاریدل چې که مونږ قافله لوټ کو نو چې کم ځای لوټ کړی دی نو د هغې ټولو خلکو دشمني به په سره لو، نو دا خو نه شو اغېستې. نو دا د سفارت نظام او د قافلو د حفاظت نظام او دا سخاګانې او د هوښیارتوب چې د روم بادشاه ته ورسېد هرقل ته، نو هغه د هغه ځای نه یو استازی وله راولېږه، ویستا بادری ما ته راورسېدله، ستا هوښیارتوب هم ما ته رسېدلی دی، او ستا قابلیت هم ما ته ورسېد، او ستا د سخان هم زه خبر شوم، او ته د میلمنو د حاجانو خدمت هم ډېر کوې، او خلک دې ټول ښه وای، نو زه تا ته دا پیشکش در کوم چې زما یو لور ده او ډېره زیاته خوبصورته د شهزادګې، اقه لور درته په نکاح کوم، دا پیغام زما قبول کړه. داسې به څوک وکړي؟ د روم بادشاه هغه زمانه کې داسې و لکه چې اوس د امریکې بادشاه یا د چین بادشاه، سوپر طاقت چې ورته ته وایې داسې یو طاقت و. نو د سوپر طاقت بادشاه ورته خپل د لور د نکاح پیغام رالېږي. حضرت هاشم هغه پیغام رد کړ، وی نه زه د عربو نه بار خزانه کوم، ځکه عرب خو یو قوم و، او د عربو یو خپل ځان له خصوصیت و، نو زما بچی به بیا عجم بشی، عجمیان بشی، نو زه به ښځه په عربو به کوم چې زما وروستو نسب هم د عربو اعلی نسب پاتې شي، او خپل قوم کې به کوم چې زما وروستو لاندې خپل قومي بچی پاتې شي، او د بار نسب زما په اولاد کې خلط نشي. چې په لاره به ته، نو په دې تندي کې به د نبی علیه السلام مبارک د پیغمبرۍ هغه چمک او دمک و، تر دې حده پورې چې د پخوانو کتابونو چې کم هغه زمانه کې پوی خلک و، عالمان او کاهنان، نو هغې به د ده د تندي د نښې نه دا معلومونه چې دې سړي کې هغه نشانی او کمالات دي چې د آخر زمانې پیغمبر به خدای د ده په اولاد کې پیدا کوي، دا نښې نښانې، تر دې حده پورې چې سیرت ابن هشام هم لیکلی دي او نور علما هم لیکلی دي چې د بني اسرائیل لویو لویو عالمانو له به دې په مخه ورغې، نو هغوی به د ده تندی ښکول او لاسونه به یې ښکولل، او بعضې کاهنانو نجومیانو به ورته سجده کوله، وی دا ډېر مبارک انسان دی، د ده تندي نه چمک ځي، د نبوت چمک تې ځي، نو هغه آخر زمانې پیغمبر به د ده اولاد کې پیدا کېږي، نو بني اسرائیلو به سجدې ورته کوله.
او لاسونه تندی به ولا خلول نو دی ګرځیده په دې سفرونو یو ځل د تجارت په سفر باندې و شام ته ته او داسې نظام یې جوړ کړ قرآن شریف کې ملا صفت کوي داسې نظام یې جوړ کړ چې په اوړي کې به یمن ته ته په جمی کې به یمن ته ته یمن علاقه ګرمه وه او په اوړي کې به دې شام ته ته هغه علاقه یخه وه او بالکل ما خو تاسو ته و چې امن و امان راغلی و د علاقې حدودات مقرر کړي و او خلکو خپل خپل علاقه په خپل حفاظت کې اغېستې وه نو قرآن شریف کې الله د هغې صفت کوي لی ایلاف قریش ایلافهم رحلة الشتاء والصيف فليعبدوا رب هذا البيت الذي اطعمهم من جوع وامنهم من خوف چې تاسو باندې خدای داسې پرزونه درکړې ده چې د اوړي سفر یې هم درته آسان کړی دی دا د نبی علیه السلام زمانه کې کافرانو ته دا د هاشم د برکت او د جمی سفر یې هم درته آسان کړی دی او د یاره یې هم دله ختمه کړې ده امن یې درکړې دی او ډوډۍ یې هم درکړې ده نو چې دومره احسان الله وکړ نو د دغې بیت الله د رب عبادت وکړي بندګي وکړي د یو رب شرک ورسره مه کوي نو دی یو سفر کې لار د شام په سفر نو چې په شام په سفر لار او واپس راته مدینه منوره په علاقه راتیر شو نو د مدینه دی خو به قافلې وي یو یو ځای به دمک وله څو څو ورځې بلکې میاشت به یو یو ځای کې تیروله نو مدینه منورې بازار کې ګرځېده نو په یو جینۍ نظر ولګېد ا جینۍ ډېره زیاته خوبصورته او خشته وه ښکلې وه نو ده ودې وته ودرېد نو هغه جینۍ په بازار کې سودا کوله نو دې ورنږدې شو غوږ یې وله کېښود د هغه جینۍ خبرې واورېدې نو چې خبرې واورېدې نو د انسان پته لګي د خبرو نه چې دا قمقل دی او که د هوښیار دی نو دی خو په خپله هوښیار انسانو نو د هغې جینۍ د خبرو نه اندازه واغېشته چې دا خو ډېره قابله ده او هوښیاره ده او په تجارت هم پوهېږي او دا جینۍ خو ډېره خوبصورته ده نو فورا خپلو ملګرو کې د قافلې وې وی د دې جینۍ نوم معلوم کړي او کور یې معلوم کړي او اندازه ولګوي که دا جینۍ چاله په نکاح ورکړي نو دې سره د نکاح کول غواړم پلته یې پرېوته حالانکه په مکه کې په شلګونو خلکو دا پیغامات و چې د مونږ تاله لور په نکاح درکو ځکه په نوجوانۍ کې چې دومره هوښیارتوب او عقل خدای چاله ورکړي نو خلک بیا او مالدارمي د دنیا او خان او ګډه چیلې نو خلک هم داسې انسان له خپله لور ورکوي او چې خشتمي نو ښکلې و هوښیارو قابلو مالدارو او سوته ویلې کېږي سخي و نو د مکې خلکو پیغامات ورکول خو د وینه صبر وکې زه به وروسته واده کوم هغه جینۍ خوښه شوه د هغې نوم سلما و او د پلار نوم یې عمر و سلما بنت عمر او په مدینه کې یو مضبوط خاندان و بنو نجار ورته وایي دا د هغې خاندان سره تعلق یې لري د عربو یو قیمتي خاندان نو ده چې پیغام ولېږه نو هغې چاله په نکاح نه و ورکړي نو هغې سره یې واده وکړو او چې څنګه یې واده وکړ د واده یو څو میاشتې تیرې شوې نو دا هاشم غریب هم هلته وفات شو مړ شو غریب د پنځشتو کالو په عمر کې مړ شو او یو بچی پیدا شوی و دغه بچی چې څنګه د نه دغه ښځې سلما نه بچی پیدا شو نو په سر کې سپین ویښتو نو نومې دغه ولا نو خلق وته شیبه نوم کېښه او دم ولا شیبه نوم خوښ کړه شیبه هغه چاته وایي چې ویښتي سپینې په سر کې سپین ویښتو پیدایشي نو شیبه نومې ولا کېښه دا د خپل نوم سو عمر او ډوډۍ چوره کوله نو هاشم ډوډۍ چوره کوونکي ته په هغه نوم مشهور شو په دې لقب او دا چې کوم بچی پیدا شو نو هغه له شیبه نوم کېښه چې شیبه نومې والا کېښوده نو دی غریب مړ شو او په مدینه منوره کې دفن شو نو قافله راله مکې ته نو چې مکې ته څنګه قافله راله نو رده قوم ته الوې چې دغه ته هغه هاشم خو وفات شو ولې بس ناجوړه شو هلته یې ښځه وکړه او بچی هم پیدا شو او بیا ناجوړه شو او مړ شو هلته هم دفن کړه نو د ده رورو د هغه نوم مطلب و مطلب هغه لاړ ودرېږه وایي زه معلومات کوم چې
چه دا خبر رشتیا دا و که دروغ دا اصینا دی قافلی والا چه توجیلی نی پلارا نو دی لار مدینی منوری تا دا متولب ندی حاشم دارو نو چه ال تلارو ال تی معلومات واغشتل نو خبر تکوا خلق و تویچیو بلکل بیمار شو او ستاسو دا قافلی خلقوی دا تیمارداری وکلا دا بیماری علاج و خدمتی ولو کو خو بس تقدیر کی پوراوا نمل شو او منگ دل تخخ کردی دا قبری و توخو وی سوک تیوی دا غا ماشوم بچه دی خضر خضر خو بس چی اگا مل شو بس پردیش وکن ادت نفس خضر خو لالا پردیش وکن او ادت قیو ماشوم بچه دی او ردنم شیبه دی نو دا عرب و دستور بدو چی خضی با ملش خاون ملشو نو بل خاون بیکن او بچی با دا خضی نکی دا بچی با دا پلار دا قوم کی دا نو دی متطلب دا غماشون بچی چی شیبه نمو اغیزان سر پا اوخ بانده کی نو او مکی مکرمی تیرا وست چی مکی ترالل نو سفر والی و جامعی علیر زیادی خیره نوی دا دم خیره نوی دا دی متطلب او دا شیبه چه دا کم رواره یو دا هاشم بچه دا غم جامی خیره نوی دولی پیلو تیمه نو دینا چا تا پوسو کوی دا ماشوم دا سر سوکتی نو دی پی شرمیده کزویم که دا مرواره دی وی بچه خد داسی خیرن خچن او داسی سخا جامی ستاسو خوده لوی قام دی داسی جامی نو دینا خوده نداو خطلوی دا زمام رایی دی مرایی میغشتی دی عبد المطولب مطولب دا دنو مو دا هاشم درون نوزواری ادا که دا وی دا زما غلام دی عبد غلام تا وی مرئی تا وی دا ما مرئی دی نو خلق وی عبد المطولب وی مطولب زان سر دا مدینه نا یا مرئی روسته دی عبد المطولب نو نوم دا شیبه ختم شو نوم قیق پل شیبه دی و پاغ نوم سوک نپیجه دی لکه دا هاشم نوم عمر دی خلق و تا هاشم وی دا دنوم شیبه و غنومی بس خلکو که رک شو او پا عبد المطلب بانده مشو شو نو چه کورت دن نکا نوی لمباو پاکی که خشته که او خشتخ کل جامعه و تواچه ولی او بار رو وستا وی علکتا خوی دا زمان غلام دی غلام سوک داسی ساتی وی ندا زمان دا مل رور دا هاشم بچه دی ما اسی وی چه دامی غلام دی خو عربو که بیا پا لقبونو خلق مشو ری دل نو پا عبد المطلب بانده مشور شو نو دا هاشم دا بچینم عبد المطلب شو دا نبی علیہ السلام چی کم خپل نکده دا عبد المطلب لویده دلم خدای کمالات ورکل دا سی کمالات دل خدای ورکل چی دا هاشم کم کار و بیکاو دا هاجان و خدمت دا بارنا بچی مسافر مکی ترال داغی خدمت اون صحابه کول دیم دیر سخی او بلا سامان و تخاندانی پاتیو او خان او گڑ چیلے او دا غط تاجرمو پیسم ورسر ری روا نو لگیا دیو اقا دا پلار سسٹم چلی خو اغا سکو نشی کولے واغی تورنیز دے دے نو جناب اس دبان دے خود احسان کئی چونکہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم دنیا تا تشریف روڑی نو دا اغا نمخ کی خود باز نخخ کار رکے نا دا حضور پاک برکت تے لکرون وزارت یو مثال در کم نور کی راخی جی دا غینا مخ کے دا پلوشی خوری شی که نشی دا دا سبا رانا خو در وزی دا دی نور پلوشر نور یو نیم گنتا پس راخی جی و سبا یو نیم گنتا مخ کے رخکان رشی یو گنتا شل منتا یو گنتا پینزیش منتا یو نیم گنتا یا پینز پاو مخ کے دل تک یو لوی شغلخ کارشی فجر کاذب بوتا وین دا دا سبا مقدمه دا دا نور مقدمه دا چیو پس نور را روان نو بیا پا دی افق که پا دی فضا که پلن دا سی سپینوال خور شی فجر صادق سبا صادق چی وطوئی دام دا نور مقدمه دا نور نمخ که رازی نو رو رو رانا خوریگی لانور نشتا او فضا رو رو رانا کیگی نو آخیره که نور رو خیگی دارنگی دا نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم وندلوی دا هدایت نور او دا هدایت عظیم رانا چی دنیا تا اللہ را لے گلا و دا غیر نمخ کی خود دا نخ نخانی موجودون یا و نخ و بلا نخ اسمان کی بستوری چودل پرقا پروقی با وطول اشپا یا استوری نبا بکر جدا کی دو دا بل نبا دا رانا گانی بتلی ادی استورنا نا یا و نخ دے با نخ داو چی خلقو کی لگا بہتری پیدا شوی وا
خلق را غون شوی یو زل پا مکه کی میٹنگو که یروی دا زناگان و بدملی زیادی شوی ری دا دی صد دی باب پکار دی بعض خلقو بی یر ڈاکی زیادی شوی ری دا ڈاکی ختم پکار دی نو دا سی قسم حالات جوڑی دل رو رو چی دا غیت دا نبی علیہ السلام در اطلو تا دا غیت شارے میں نجومیان و خبرون ورکلل چی دا آخر زمان پیغمبر ان قریب دنیا تر اطلو والا دے کاہنان و اطلاعات ورکلل او دا پخوانو کتابونو چی کم عالمانو نو آغی اطلاعات ورکل چی دا غا زمانہ دا چی دا آخر زمان پیغمبر دنیا تا تشریف رونو والا دے نو دا نخیم خدیخ کارکول زمان رونو بیت اللہ چی کل جوڑی دا تاسو تما د ابراهیم علیه السلام او د اسماعیل علیه السلام په واقع کې ویلو نو جرهم قبیله راغلی وه او اسماعیل علیه السلام په هغې کې واده کړی نو د اسماعیل علیه السلام اولاد خور شو په هغه جرهم قبیله کې نو دې جرهم قبیله او د هغې منځ کې اختلافات پیدا شو نو دا د اسماعیل علیه السلام کې څومره اولاد و دې د مکې نه وشړل جرهم قابزین شو او دا اسماعیل علیہ السلام اولاد و شرع نو دے جرہم با ظلم کو زیادے بے کو دکا بیت اللہ لخو با خلق دا بار نرات لل دا غیر عزبت خو دا خلق پڑا کیوں نو دی با پا خلق سی زنم گران خرصو او زیادی بے مرسر کول نو دا بار عرب پی تنگ شو نو اغا دا اسماعیل علیہ السلام اولاد او دا بار عرب یوزے شو نو پا مکہ باندے املاو کلا کہ دا جرہم تیو باسو نو دے جرہم قبیلی دا زمزم کوی بن کو وی چی دی خو پا منگ ام لکی خو دلتا بدا اوبو تا بندی کو دی با بیاسس کی نو چه کم پا که پا جرهم کلوی کافر و عمر ابن حارس نو آغا دا کوی مکمل بن کو او دا بیت اللہ که چه کم خلقو نظرون روڑی و صدقی روڑی وی سرزر سپینزر او اغی که هیری و جواهرات دا با خلقو روڑل دی بیت اللہ تا نو آغا طول دی راواغشتل و دا زمزم پا کیوی کیوا چول او زمزم بالکل اوار که بندی که دا سی بند که چه نامو نشانه ولا ختم که دا خوری دک که دی مطلبو چه دا نور عربو دا اسماعیل علیہ السلام دا نوسی اولاد راشی نو دی بدل تس مده تیره که زمزم خودی مونگ بند که نو بخو دل تشتر نو بیا بزی نو مونگ بیا راشوی دا خپل کی بیا کلو لکه دی وطن نچی اندوان تلل نو کستازو خیر دیر اندوان و خپل مالو ندان سرو تختول او چا دل تا که خخ کرل او لارل دقا چلے او قزمزم بن کر او لان بہر کیف بنی اسماعیل علیہ السلام اولاد او نور رب مکہ مکرمہ کی اسے دل او نور کویانی زان لچے تا پیدا کلی او ببے دا ڈنڈونو دا بارانو نسکلی لکا پدی تیرو پدی علاقو کی چی کمی صفا او بورتا نوے نو دی عبد المطلب نا اللہ دا کارا غشتت نو دی دا شپیو دو نو خوبی ولید نو پا خوب که و تا دا اللہ را طرف نه حکم کیگی که دا زمزم کیو کنوا نو جیتی را پاسید خدایا دا زمزم کی کم زیده زی کم زیو کنم و تا خوب پتا و چی دلتا دا زمزم یو کوی دی تاریخی و تا معلومو زی ندی معلوم چی کم زیده نو پا سباش پی بیا خوب بلید وی دا زمزم دا کیو کنوا چی را پاسید بیا قوم سر سلا اقلا وی ما تا خوب بیا پا خوب کسو کوی چی زمزم کیو کنوا او زمزم خو مشور چی نو مشور کیو دین خو زی روک تی پتا و تا نلگی دا کم زیو کنو خلقوی ایسی گڑ وڈ خوب دیلی دیل نو پدری مش پی بیا خوب لین نو بیا و تا دا اللہ را طرف نه حکم کیگی چی دا کی دا فرشتی پا ذریع چی دا کوی دیو کنو نو دیو تا پا خوب کیوی چی زی کم زیو کنو ما تا زیو خایا نو دو بوتانی و سیاد کروی دی دو بوتانو پا میانس کی او زیده او وی چی کم زی قارغم خوک سباخ کتا کی نو دقا زیده نو دی زر راغی او یوزوی و حارس اغیزان سر راوس ای بچی را شاندازه لگوا چی قارغ با کم دی تونگوی نو ام دا اغی دوارو و بوتانو پا میانس کی قارغ تونگو والی او قارغ دا بر نراغی و که ناس او تونگی والا او بیا والا با دی زر لارل اغزه که نخوان چول دی عبد المطلب و دیزوی حارس کدی شروع کلا دا مکی خلق و مخالفتو که وی ننه دا بیت اللہ خود طولو دا شریک زیده او تا سنگل تا کدی که او منگ تا جماعت خرابه دا خود منگ دا منزه و دا عبادت زیده دوی گور ما تا خوب که دری دلوی لشوی دی وی نستا خوب لس دلیل نشتا دبا خوری روخ که و خلقو با واپس خوری چوله آخیر کراغی و دا بیت اللہ غلاف تا ورطر غالا ود دا بیت اللہ دی گٹو تا ورطر غالا ود
او دا خدای په دربار کې سوال وکړي خدای ما خوستا خوب لیدلې دي او تارا ترازه خولی دو زمان یقین دی چی دازه لغد زمزم دی او دا خلق ما تا تاوان رسی نو خدای چی ما تا سوکم دا عبادت پا دیلار که تاوان رسی نو خدای تی پا مرزون اختک دا خوبی ولی اغا دعا خلق ووری دا او اعلانی مکو ما دا خدای نا سوال کلی دی چی سوکم داروانی ما تا کئی نو خدای با پی مرز و بیماری را ولی نو بیا خلق منی شو نو دی او زوی دی خو مدد و سره چانه کو نو دی او زوی دی حارس لگیا دی کودی کئی نو چی او فوٹ دو کودی اعلان دی اکلالا نو پکی دا بیت اللہ شریف اگا خزانه رووتی پیسیم پکی رووتی سرم پکی رووتل سپینم پکی رووتل او داغی زمانی چی کم جواهرات کانی ام پکی رووتل اخو با دا پیسو روپے نوی دا دی کاغذونو دبلی روپے بوی چی نور ای کودی کولا نور سیزونم پکی رووتل بس خوشحال شو چه خلقو قتل خلقم پوی شو چه واقعی اغا زمزم خدا ٹک تی دی سری سر خواسی منگ ظلم کو بیا و تا خلقی منگ دا سر مدد کوی نو تو ما سر مدد نکوی ما سپری دی نو چه لگ لان دی یعنو وی او رو باسی ما نو دری سوا سلور سوا پوٹا که لان دی و بدی اغم ترخی و بدی نو چه یو سو پوٹا نور او کنو نو خشتخ کلی و بپکر او لده نو چه لگ نورم کنو نو چه نو نورم جوشو او چې بیو چا تکلی ویس کلی نو آقا خواگی علا مزیدار زمزمو با نو دا زمزم دا کوی دا کمستلو توفیق پر وردگار دا رسول الله مبارک نکل عبد المطلب لور دا لوی کار خیر خدای بردن آوازش کر میری پارا با که خونور دا دنیا خلکی مال دارانم پکی دینا دا الابو او اخیارانم پکیو او دا قومیت خواندانم پکیو لیکن دا کار رب العالمین دا حضور پاک دا خاندان ناغشتو نو دا زمزم کوی او کنه او خرمه دیدار او خشتا نو صفا او بروته نو دا خلق و فضله که دا عقیدت پیدا شو علکه واقعی دا خوده پاک خاندان دی آشم سونه خسر او پاکو او دی بیا سنگ پاک انسان دی او مبارک انسان دی او دن خوچی چاله سوک دوڑه ورکی نو اسی بسرمینه چه کم سری چاله سشه ورکی دا خلق و سرمینه نو دا بم دا چل کاو ها جانو لبه دوڑه ورکون مسافرو لبه دوڑه ورکولا او اوبه ولا را پیدا کړی او به خوب نن سبا لوی نعمت دی لوی نعمت د اوبو نه بل کم دی لوی سیز دی اوبه اوبه چینی سبکه دا د غرونو زموږ د وطن خلک د ډنډونو اوبس کې باران چې وشي نو هغه په یو جوړ کې راجمع شوي یو لوی حوض کې نو هغې کې سپین متیازې کې او خرم پکې کوي او مجبوري ده دا سمسوکې پکې وي دا چینجي پکې وي او بیا په منګو کې دې اوبه اچوي او اغا بو بانده کپڑا چولی چه چنجی پکی لانده نزی دا غریبانانو دا غدسکو بل انتظام نی دا قصی دا مکی دا خلق دا بو انتظام نو خشتخ کلی ما دیدار دا زمزم و با او دا زمزم و با سونا برکتی و قیمتی و بدی دا ردی دا برکت نخده را پیدا کلی نو باس قبضم پی دا دیو لگی دا دا حضور پاک دا خاندان دا عبد المطلب ویو با زمونگ دی خرسو بینا مفتو کیس که خو انتظام با زمونگ دی برقب ولا زاخلم رسیب ولا زاخلم دروخکو بندوبست پی زمون گئی تاسو با گوتے نورونے گیر چا پیرے تی سبیلو نا جوڑ پل او دا اولاد با لگیو دا عبد المطلب او او با بیرستلے او اغا بے پا سبیلو نو کیا چولے او خلکو با کورون تمونے رو پخکلو بے مسکلے نو دے سرے دا خلکو پا نظر کی نور میزد زیاد شی خدای والا سوال کړو خدای تا ای پروردگار مالا گن زامن را کی نو دا مختلف خزو نخزی گنی بی لس زامن والا خدای پاک ورکنه یو زوی دقا و دقا حارس بل زوی حضرت حمزه رضی اللہ تعالی عنہ دی بل زوی حضرت عباس رضی اللہ تعالی عنہ دی او بل زوی دا نبی علیہ السلام مبارک محترم والد عبداللہ دی دی بل زوی دی بل زوی ابو لہبو بل زوی ابو طالب دی او سنور گن زامنو لس بچیه پورشو دی او منخ تکڑی با اللہ وی کمال دی لس زامن راکل لس نو یو با پاکستا پا نو ملالو دا اغا زمانه کی وری واجون او سمانا ملالو با نو چه لسم زوی پیدا شو نو تشپی خوب ولید خوب کی وطا سوک حکم کئی که نظر دی پورا کا نظر پورا کا او فی بے نظر ایک نظر پورا کا نو دی خوب پوی شو خوچه سار پاسی دیو گره لال کو خیرات دیکن
پدوی مش په بیا خو بولید به نظر دی پورا کما نختا نو چې پاس دې نو غوې لاله کلا او هغه خیرات کو پټولو خلکو غو خو خو نو پدری مش په بیا خو بولید چې نظر دی پورا کا نو یو خیرا واستغه لال کو په خلکو خو نو په سلوور مش په بیا خو بول چې نظر دی پورا کا نو خلکو ته و چې څوکم دې سره څوکم نو وی تا سما نخت کړی و وی ما دا کړی و چې زبا پدې خپل بچو کیا ولا علم چې لس خدای را کی نو په خوانو نخلاصې ګز بدا چل کې وی کم یو پکې لال کم لس والا بچی ځان تکې نو فیصله پدې شو قران دازی به پکیو نو چې قران دازی پکیو کلا نو قره دا نبی علیہ السلام دا محترم والد دا عبد الله پسر روحن نو دا خوین دی وی هغه چې جوړ کړی وی نه دی بنا لاله ځکه دی دقه یو کسو نور به دوه دوه د یو یو مورو دی د مور نه یو کسو دی بنا لاله نو عبدالله هم ډېر بهادر خویندو ته یې نه بچی دا خو د ما د پاره ډېر لوی عزت دی چې د خدای په نوم زه حلال شم زه غاړه بسته عبدالله ډېر خشته او ښکلی تر دې هدف پورې بعضې علما لیکي دومره خشته او ښکلی چې 200 جنکه په مکه مکرره کې په دمه نه وي یو وی زبو سر نکاح کوم بل وی زبو سر نکاح کوم بل وی زبو سر نکاح کوم 200 جنکه په شیطان نه وي دومره خوبصورت او خشته ښکلی چې خدای د پیغمبر علی السلام د پلار والي د پاره منتخب کړی نو ښکلی به ولی نه خشته او مزیدا نو د مکی خلکوم چغه جوړ کړو هجوم یې جوړ کا وینه دالک پناه لاله کل انسان سره او چې شریف انساني نو د خلکو مینه او محبت می د مکی د خلکو سره به انتها مینه وا نو د مشوره او چې ز سوکم نو یو خیار سره یو مغیره نو مو اگر هغه او دی عبد المطلب ته وې وزارت یو چلخه وې دا سوکا چې په دې مکه کې یو کاهن ده د پخوانو کتابونو عالم ده هغه سره مشوره وکړه نو دی لا عبد المطلب هغه سره مشوره وکړه نو هغې ته تپوس وکړو وی تاسو کې دیت څومره دی چې څوک په خطا سړی مړ کړي او د هغې دیت ورکوي وی لسو خان وی داسې وکړه چې ته یو چل وکړه لسو خان راوله نو په دې زوی دی او په هغه باندې قراندازي واچوه نو که قراندازي په لسو خان راوخته نه بهلال کې او که په زوی دې راوخته نو نورو سره لس زیاتوه دا چل کوه نو اخره کې به دې مسله حل شي ده وی دا خو اسانه خبره ده مالدار خوریرو لسو خان یې راوستل دنیا تماشې لراله ټول خلک تماشې ته ولاړ دي نو لسو خان یې یو خوا سملول او د عبدالله بل ځای کېنو او قرآن دازی پې وویشته نو د عبدالله په سر راوخته اوخو بچ نو بیا اوخان شل کړل نو بیا قرآن دازی وویشته بیا د عبدالله په سر راوخته نو بیا اوخان دیرش کړل نو بیا قرآن دازی وویشته بیا د عبدالله په سر راوخته نو لس لس زیاتولو خان سلو ته ورسول سلو خان دی دنیا تماشې ته د مکې خلک او د بانډو راغلي دي ولاړ دي چې څه به کېږي یو خوا سلو خان بل خوا د حضور پاک باب والد محترم عبدالله نو چې په دې سلو خانو کې په دې قرآن دازی وخته اوالا نو په اوخانو راوخته نو خلکو شور جوړ کړ او د خوشحالۍ نه ډیرو خلکو پکې وجلل د خوشحالۍ نه او ډیره زیاته خوشحالي شو چې شکر دی عبدالله بچ هغه سلو خان د ټوله لال کړل او سلو والو خان د مکې په خلکو او د بانډو په خلکو خوړل تاسو اندازه ولګئ چې سلو خان به څونه جوړیږي نن سبا خلک په واده کې چې څوک دوه مې خیالالي کې نو ټوله دنیا صفت کوي او چې سلو خان لاله کې د هغې د مسومره سیزونه جوړیږي یو ځل نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم ناستو حضرت معاویہ رضی اللہ عنہ رضی حدیث راوی دی نو یو بانڈیسی را گئی نو بانڈیسیان خوب دا آداب و پورا خبر نو نو حضور پاک لے آواز ورکا وی ابن الذبیحین اے دا دو علال شو زویا نو رسول اللہ مبارک او خندل مسکی شو فدے خبر خوشحال شو نو حضرت معاویه رضی الله عنه ته تپوس کوي وی دا الله رسول دا تا ته ابن الذبیحین چې دو یو ته په خوشاله شوي ته دې څه مطلب وی او دا د هغې دوو کسانو زویم نوسیم چې کوم د خدای په نوم حلالېدو ته تیار شوي یو نیکه مې حضرت اسماعیل علیه السلام هغه هم د حلالېدو ته تیار و
او تلل شویو او خدای بچ کو دا اغا پیوست که گره لال شو او بل دا ما پلار عبدالله و اغم علالی دو تا تیار شویو او سل او خان دا اغا پا بچ که دلو که زبه شو او خدای پاک اغاور سر بچ که نو پا دی با نبی علیه السلام خوشحالی دا فخر بیکن لوی خبره دا بچ شده دا دا عبدالمطلب یو غمو او لال ختم شو دی زمانه که در رسول الله مبارک در اطلون مخ کی و بل غط پیخو شو اغا پیخ داوا چه پا یمن که یو گورنر و نوم ابرهو در یمن والی و گورنر او دی د حرق اللان دیو بلکه د حبشی د بادشاہ لان دیو د حبشی حرق الخدرون باچو د حبشی د بادشاہ لان دیو نو دی دا فیصله کچی را دی بیت اللہ مقابله که من یو بل کور جوڑو نو پیامن کی یو بل کور جوڑ کو آغی لے کعبنم کی خان او خلقو تیوی اغم کی تا مزی اغی کعبی تا دل ترازے دل تا عبادت کوئے دیکھ خوڑی الوی زری مبادلے کی گی او بلا پیسی را جمع کی گن اس مکی تا چی خلق دی دا مکی دا خلقو سیدو نا خرسی گی داغوی تجارتو نا کی گی داغوی کورو نا خلق پا کرے باندی نیسی بلا پیسا خلق دل تا نیو سے پا مکہ کی پری دی نو دا لوی فیدہ دا نو اغیوی چی دا با بازارو دا لگی مونگ تا با فیدہ ای نو بس ال تے کور جوڑ که بیت اللہ مونگ زو تا بیت اللہ مونگ تیسی تعبیر کو کعبہ بے و تاوی وی دا دل تا کی جوڑوم دا مکی پا مقابل لکی او خلقو تے دل تراز عبادت لہا جو عمری دل تراز ہے آغا جناب چی آغا شیئر جوڑ که نو پا عربو بدو لگی در چی خزا مونگ دا کعبی مقابله که دا کعبه جوڑ اکلا نو دیده نیو سو کسان لارل نو آغی ورننه و تل دشپی و پا کعبه که و تلوی و دسماتی و که چلوی و دسماتی و که او بلکه خواه که بیا دوی پاتی که در یو قافله دا عربو نو آغی ال تا که اور پا بلو نو آغی نس شغل لار آغا کعبه لد آغوی نو آغم پی اسو دیده آغا ابراها گورنر غوصه شو وی خواه دی عرب و زمون کعبه و اسوزو لا علا با دوڑای خورم علا با صبریگم چی ترسو میره دی کعبه نیروانه کنه لوی لخ کر ایراروان کن داتیان لخ کر دول ستیانو سوک زیادم یاده دا لخ کر ایراروان کن او دیر لوی دنیا زان سر راروان کلا او دا بیت الله دروانو لپا غرز راروان شو خلق چه پا پلار بیدا لخ کر لیده نو دی خو جوش که مو نو عرب یریدل نو دا طوائف پالا قراره نو طوائف خلقو تیوی ما تا دا مکیلا را خواه کم زیری دا عرب و بیت اللہ شاب خواه راتا نو آغی و تزان پت کو یو سلیو ابور غال پا بخاری شریف کیو اشاره مولا رازی آغی و تو خوی سیب دا ابور غال برا سر اللہ شی آغا تیار شو زرت اللہ را خیم نو چه اغا سنگ را اونید ابو رغال نو اغا پلا را که خدای مردار کن دیو ناگهانی کان پراغی مردار شو بخاری که رازی اسم دا عرب و دا رواج دی چه پا غلا رسوک زی نو پا قبر باندی کانی ولی نو دوی چه رالل پدیر جوش که را روان دی دا توائف دنا کس شو نو دی ابراهیم لانو که وی دا عرب و دا مکی دا خلکو چه سمر گڑ چیلی ساروی بینه نو اغا را نیسه ابا زمون غنیمتی او که کم غلام عمرائی پا گوتو در اغی نام را نیسه ابا زمون غلام عمرائی نلومبی و خان چه پا گوتو ورل دو سو و خان داد نبی علیہ السلام دا ترد عبد المطلب پا گوتو ورل اغی قبضک لن دلت عبد المطلب خو مشرو دا مکی دا خلکو نو دوی طول دت راغون شو و تیوی بابا جی سو کو دا خلوی لخکر را روان دی او استاد دو سو خان هم خبر شو غلام تیرو تختید بیا دو سو خان نیم اونی ول او دا نور و خلقو چه سپا گوت وردی نیسی او اتیاد یو لوی لخکر او زان سر بلا سامان دا بیت الله دا نلولو را روان کرده عبد المطلب دیرو خیارو اغوی دا سکار دی چه زو ارزم او زد سر ملاقات کن بیا بخبری کن نا عبد المطلب نیغ ورغی چه ورغی دل خوخده یو وجاهت ورکلی مخوریزو خشتو خکلیو نو ابراها دا غده که اس پا خپل تخ ناستی او زی که قیام که دمه که چی دی عبد المطلب تیو قتل نو دا غا پر لکه ازمت پیدا شو خو دا مبارک بابا دا خکل خشته وجود او دا خشته مخ او دا خشته شکل دا لا سوکتی
نو چې ورنږدې شو خلق ورته وی صاحب دا د عربو مشر دی. اوهو دله خو زه متاثر شوم. نو دا ابرهه بدماش و لوی گورنر و او د خپل تخت نه راکوز شو او ده ته یې سر ښکته کړو ستړي مشي ورسره وکړه او ځان سره اوچت کړه خپل تخت ته. وی بابا څنګه راغلی؟ وی زما دوه سوه اوښان تا نیولي دي هغې پسې راغلی. اوهو ابرهه ورته بابا هوښیار نه، ما خو یې ته ډېر زیات هوښیار یې، ما خو چې توري پړک مې ستا ډېر لوی قدر پیدا شو او ما فیصله وکړه که ته ما ته وایې چې دا بیت الله مروانه وه نو زه به ستا دا خبره منم واپس پزم. نو د خدای د کور د بیت الله یعنې د خپل بیت الله د کعبې غږ نه کوې اوښان غواړې؟ دا خو ته ساده نه. او ته څه وایې؟ وایې زه د اوښانو مالک یم او الله د بیت الله مالک دی. ما له خپل خان را کده د هغې مالک یم او د بیت الله مالک الله دې د کعبې اپېش او کار پېش ګیروانی وله کارزه ورزره کې اوښان یې وله ورکړل چې راغې خلکو ته یې وې داسې مهرباني وکړه ډېر لوی لښکر دی او طاقت یې نشی لرلی، مکه ورته خالي کې او خپل سامانونه بار وباسئ دوی به راشي بیت الله بروان کې موږ به بیا جوړ کړو. هېڅ خبره نه ده، زه جب ورسره نشو کولی او یې امکان دې د الله نه امید لرم چې خدای پاک د بیت الله حفاظت هم وکړي. خو خیر مکه خالی کې ته مکه خلک بارو وتل نورو قبیلو ته او بانډو ته لاړل او مکه ورته خالی کړه او دا ابرهه چې د لښکر سره را روانو چې کوم مشر اتیو د هغه نوم محمود و محمود دی څارو له بهم نومونه ښودل لکه اوس چې خلک چرګانو سپوله نومونه ږدي هغه اتي چې څنګه راغی نو هغه مخکې نه ته کېناست نو دی وهنه ته نو چې بیا اوچت که مخې ولا داسې کړه هلته روان شو چې بیا ولا دی بیت الله ته مخکې بیا نه راته چې بل طرف ته ویل مخکه وخوابته او دې خامن رات. رب العالمین د جدید د دریاب د طرف نه د توتکرو په شانتې بابیل واړه مارغان را اوچت کړل. هر یو سره درې کاڼې و، یو په مخوکه کې، یو په یو پنجه کې، او بل په بل پنجه کې، او بره رالل او حملې وکړه د ابرهه په لښکر او یو یو کاڼې به یې راویشته او د انسان په دا سر کې به ننوتېده او په خېټه کې به یې ته او لاندې به ترې پرېوتېده ټول مردار شو. الم تر کیف فعل ربک باصحاب الفیل الم یجعل کیدهم فی تدلیل وارسل علیهم طیرا ابابیل ترمیهم بحجارة من سجیل فجعلهم کعصف مأکول فقطقانو یویشتل سجیل دا قطقانی چې ورته موږ وایو د ده ګوټونه یې د دې قطقانو کنه نو دا پوره بنده خو گئی نو پوره د هغه ځای نه یې پې ډرون حملې وکړې او په درې په یو یو قار یو تو تقریبا درې ډرون حملې کولې او درې کسان به مردارول نو چې دی به سورو دی به مردار شو او لاندې نه بس اروی مردار شو ټول خدای پاک مردار کړل او دی بچ شو پکې دا ابرهه دی او تخته ده د سره الله سو کړل دی داسې شو چې په د خدای پاک ننکه دانی راوخته نو په نیمه لاره کې د ساروی نه پریوت کوس شو او داسې سپیره شو چې اندامونه ټوټې ټوټې یو بل نه جدا شو داسې مرګ باندې خدای مردار کړل. دا د نبی علیه السلام د ولادت مبارک نه 50 ورځې مخکې دا واقع پیښه شوې ده. څوک 55 دنیا دی، څوک 51 دنیا دی او څوک 50 دنیا دی. دا اولسمه د دغه و د سفر د محرم وه، اولسمه د محرم چې دا لښکر الله هلاک نو اولسمه کې دیارلس ورځې دغه میاشت کې دي او ورپسې یو میاشت بله د چا ده د سفر یو میاشت دا د محرم اولسمه وه د سفر او بیا ورپسې ربیع الاول دی نو څوک د سفر میاشت یو کم دیر شو حسابوي نو اتم ربیع الاول د نبی علیه السلام د پیدایش مبارک ورځ یادوي او څوک د سفر یو دیرشمه یادوي نو د پیدایش ورځ یې نه هم د ربیع الاول یادوي. نو دا د اصحاب الفیل د اتیانو لښکر چې الله هلاک کړ هغه ځای ته وادي محصر وی دا د مزدلفه او د منا په منځ کې یو ځای دی. نبی علیہ السلام فرمائی کنا وی جی تاسو حج پر الہ رزے نو دا غزے کی تیز دے او درے گے ما نو غزے کیو سم چی حاجیان رازی لگون دے زیرے نو آل تکی لک پتلوار دا غزے نتیری گی او یو صحابی وی ما حضور پاک اولی دا چی پا دا غا علاقہ تیری دا نو سر مبارک اخکتا کو پتی زیت اللہ دا دا حضور پاک دا پیدائش مبارک نمخ کی بازی واقعات میں دتا ہوئے نور ان شاء الله کس د دې متعلق څه غټ غټ واقعاتي هغه برته ان شاء الله اینده جمعه کې وي. ربيع الاول د حضور پاک د ولادت او د پیدایش میاشت ده. نو دې کې به موږ څه کوو؟
من باغ کارونا کوچ من تخ صحابو سکلی دی او یا نبی علیہ السلام مبارک من تسویلی دی دا زانا او پکی قصیب پسی نکل دیکھے من بداک یو خود حضور پاک پا پیدائش دا خوشحالی اظہار کول دا خود مسلمان دا مسلمان نخن دیکھے خوالو سے شک و شبہ نیستا خدا دا چی تاسو صدقہ اوکے او ثواب نبی علیہ السلام تو بخے درود شریف زیادہ وائے او تلاوتو کے دام دا میاشتی سر تخصیص نہ لری ارم میاش کے تاسو دا کارو نہ کولشے خدا دی میاشتی او مناسبت خوشتا درود شریف پکے دے روائے تلاوت پکے کوے نفلو نہ کوے صدقے کوے او داغی ثواب نبی علیہ السلام تبخے او خپلو بچو تا دا پیغمبر علیہ السلام اخلاق بیانوے سکول استادانو لپکار دی او د سکول مشرانو لپکار دی چې خپل ماشومانو ته د سیرت پروګرامونه وکي او د وړو ته په کلاسونو کې او په سکولونو کې او په کالجونو کې د نبی علیہ السلام مبارک اخلاق وخی چې داسې اخلاق او داسې د هغوی کردار او داسې عقیده وه داسې اعمال وو چې خلک د نبی علیہ السلام په نقش قدم باندې روان شي د خپل ښکلي پیغمبر د حالاتو نه ځان خبرول پکار دي ګورئ زمان دا تعلیم یافته طبقه خلق بر ډیر ناخبر دي تا ان پل لا بیا هم گزاره کی د جمعه په بیان کی د مولا صاحب نه ووري یا په جنازه کی د مولا صاحب نه ووري لیکن دا کم تعلیم یافته طبقه هغه خو د بل نه اورېدل لوی او خو زه به بل نه استه پوس کوم یا بل طبقه نه بعضې پکې مونځ هم نه راځي تقریر هم نه راځي نو هغې ناخبره پاتې مونږ ما یو خپله حضرت مونږ شیخ شهید مولانا حسن جان رحمه الله هغه پخپله دا واقع بیانولو مدینه منوره کې یو وکیلو د دې زارې د علاقې وی ما سره کېناسته نو ایمان یې تپوس وکړو د کوم ځای مې چې در چار سدی دلته څه کې وی مې په دې جامعه کې سبق وی وی ما ته وی چې خلک سپومې ته وختل او تاسو هغه زاړه یادوې وی ما ورته وی چې کاکاجي هغه سپومې مې تا ته پرېښې ده هغې ته ته کېږه زه د خپل پیغمبر زړو پسې راغلی وی بیا ما ته وی چې برخوردار یو تپوس ته نه کوم چې دا نبی علیه السلام د اکبر پاچا زمانه کې تیر شوی د قال دی او بار اټلا وکیل مونږ ته دا ورته پته چې اکبر کله تیر شوی د نبی علیه السلام او وی چې د لاهور په د بی ای جرنلیزم په پرچه کې بیان اربا غالبا نو ای کې یو سوال راغلی او الکانو چې هغه سټوډنټانو سوال حل کړیو نو بیا اخباراتو په تبصرې کړې وې اب اٹھ شوی و بیا چې غالبا چې نبی علیہ السلام باندې یو نوٹ لیکي نو چا پکې دا لیکي چې په کشمیر کې پیدا شو چا پکې دا لیکي چې په مکه مکرمه کې یو مالدار کولنه کې پیدا شو او بیا لال اکسفورد یونیورسٹی نے اعلی تعلیم حاصل کړ چا وی په مکه مکرمه کې یو زمیدار کولنه کې پیدا شو الله اکبر د خپل پیغمبر هغه پیغمبر چې زمونږ د مسلمانۍ دغه د برکت نه ده زمونږ دا ګیره او زمونږ دا منز او زمونږ دا روجه او زکات او دا هدایت دا داغه مبارک د برکت نه دي دا څه ده کنه دا او مونږ داغه د صفات امید هم ساتو او داغه د تاریخ نه نه یو خبر چې مونږ ته ملک قوم هغه چې د خپل مشرانو تاریخ شاته وغورځي جم دې قوم هغه چې د خپل مشر تاریخ محفوظ پرې دي نو د خپل دینی مشرانو او روحانی مشرانو تاریخ جم دې ساتل پکار نه دوه کې رب العالمین مونږ د نبی کریم صلی الله علیه وسلم په نقش قدم روان کړو الہ العالمین دا غی اتباع زمونږ نصیب کړي دا غی د سنت او تابعداری زمونږ نصیب کړي او خدایا محض په قصو نه چې مخکې دا غی واقعات بیانو نه دا غی واقعات چې کوم مقاصد دي خدایا هغه مقاصد ته مونږ ته نصیب وګرځونه کړي پروردګارا څومره مسلمانان چې بیماران دي کورونو کې هسپتالونو کې ته ولا شفا ورکړي خدایا چې څوک قرضداران دي قرضونه اخلاص کړي الله بعضی دوستان اغي پټنشنونو پریشانو کې مبتلا دي خدای غټنشنونو پریشانې او ته په خیر او په خوشاله بدل کړي.